ده طيار مسخن اغلي راوي. خوشاله دی مبارک شه د وسال ډکی پیاله دی مبارک شه د خزان سپیر بدل دی پش شه د سپرلی تازه کله دی مبارک شه د جوان برخه د تازه په خوشاله شال دا توفه د مبارک د یارې شال هر ارمان د جوان دندا سي پوره شال او دا خواږه د په خوږو د زندګۍ شال دوارد درنگی لولا دی قربان شم دارمان دا کسی رولا دی قربان شم پا دیش پکی دعاو کا سوال کبلی گی دا هر یار دا خوشا لولا دی قربان شم ملګر پک وهلا سنا ملګر پک وهلا سنا شپدا خوشالو دکنا یا رنگړیږي ملګر پک وهلا سنا ملګر پک وهلا سنا شپدا خوشالو دکنا یا رنگړیږي شپدا خوشالو دکنا یا رنگړیږي چه داس دی داس کی گی دا کوٹی دا سر نغش را وری گی هر یو غش می دا زلن پوری اوزی او وین نشتا خوزڑگی می زخمی کی گی دا خائص پتا جلے می دا زل بری خوشاله کی رات خلق جنجال پیخ شو عجیب دستر کو جنگ دے نہ پوئے گم اول بیا میں دی زڑگی تا غش نیخ شو دبل خوشالی شو موسا خان خوشاله ہے دبل خوشالی شو موسا خان خوشاله ہے
पूही गुची बदालो की कुछ काला काला है, पूही गुची बदालो की कुछ काला काला है, डबल खुशाली शो मुसा खान खुशाल है, पूही गुची बदालो की कुछ काला काला है, पूही गुची बदालो की कुछ काला काला है। خلق واي ملاو دسر لمبی دی بدنامی دیکش دا اوڑا کی جلمی دی یم حیران چی ازاد شم که غلام شم او لگ می پوی کی زما کل تتالی دی مینا خاندی مینا اوری مینا گوری مینا مینا یو آواز شو ده هر لوری زتاو کل دستا ده ملی سنا خوان شم او موسا خاندی تلب گاشو ستا ده سوری تد لیلا پشا لیلا شا تولا وفاشا چیز من اخفل کاما دا دور خانه پشا دور خوشا دور خوشا زما خاروشا چیز زلکی بند کما دا شیرین پشا شربت شا دی پتند کی دمین شید شام دا گل مکے پشانتی گل شا گل شا زمو سا خان با دی بل بل دا چمن شام فخر با مائل کی ہمیشہ ستا پمڑانا فخر با مائل کی ہمیشہ ستا پمڑانا گرانا موسا خانا گرانا موسا خانا گرانا موسا خانا گرانا موسا خانا نن زمون د زړه ارمان پوره شو. د زړه ارمان کوم پوره شو؟ اوس ته خدای ژوند خوشاله کړي. هلو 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 موایا بوبا می سرکشه شي حضرت د زړه وایا چې مینه می په مخه شي. وا تا خود سندری سرا سرا پا مینم کو ہی گئی پا مینا خوستا دا موبیل نمبر کوئی کم خڑ گیا خدا نمبر ذاتی زمان دے تا ہمی تا ملگری نمبر دے ولی چی ماسر موبیل نشتا زڑا خود اشتا کا نا زڑا خو مشتا خو ظالیم زمانا دا زڑا رواج نمانی گورے تا سر شکرا تو خایا چی دا زمانی خلق ورلا دا مینی نکاتر لیلی مینو خو مینو لبرزاخت دے او که یوشو لنو جانت دے او که بیشو نو دو زخت دے اس داما تا پتا نلگی چی موتا جانت دانیو او که دو زخیان دا
آغاز خود خنداوی خو انجامی گره دیر ده جڑا دی و جڑا سر بے گورو مڑے خود دارا تو آیا چی تیه ده کمزی زا ده شیرجن کلی ده ملک پختونیار لوریم تا چه ده هرچا لوری خود نن نپس زمامی نئی ده منی نبا ده عشقی داستان نجوره پل مشران ده مونکر راولیگا چی ستاده پارا زمارشتو گواری خو ها یو خبرم یاد ساتا چی زمون مشران زمان استاده منی نخبر نشی دمرا زر آو لارا ده تمام خولا اوز پی سفر کول ستا کار ده تکتا جناب سنگا چی ستا خو خوی حاغ سی بکی دی تاسو زمونگا جو مفاقات جو مجایو او ایو چیز کمی خبرو بانده زما پا بنده نشتا اگه ما ٹیپ کرده لکه پچی نکو سکول بانده پا بنده لکه ولی جا ده ده خودو پا بازارم نو که گرزیدل سوداگانی خیشتل میک اپ سامانون خیشتل پا بنده لکه ولی ده ده ملک سے ٹیپ ہوئی یہ بلا خبر ہے خلق تو پتہ دا سی چھے ملک پختونیار خان دا مینہ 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 اسے نمینہ ماں پا مینہ بانے ماں پا بندی لگا ہو لے دا اللہ سختی سرا اب دا سے پا بندی لگا ایٹمی پلان کی چی عوام نشد لائے سویل غواڑے ما ٹھک کری دی یا ما غلط کری دی تاس ہو رات ہوئے زی تاس ہوئے بلکل ملک سے زکا خوزمون در طول کلی اوٹ تاسو پسے دے جی ملک سے تاسو پسے کلی کی پا زنانا و پا پردہ مانے پابندی لگولے دا دابو دیر غٹ کار کردے دیر زبردست کار مکڑے دے جی ملک صاحب تاسو ډیر زبردست کار کړی دی د دې کلی حیا مراوستې ده ځکه خو موږ وایو ملک پختونیار زنده باد ملک پختونیار زنده باد پختونیار زنده باد که څوک پکې سویل غواړي نو یې ته اجازت دی ویلې شي ملک صاحب که څوک خو زما د لورو خو تاسو دې په کومه ګناه کې راوستې جرم جرم تا کړی دی بلا غلطی منا تا لور تا پخپل آغا شیشه وال موبایل واخشتو مغا موبایل بانده خود دی دغا حلق سر یارانا جوڑه شوا اغا پختو که ورتوائی چه خور لور تا موبایل آخشتل لکه پخپل دی خپل لور تا و خود تا یار راوستو او لاس پیوار کلو سیزا ایش کوا بچیا ولی ملک پختونیار خلا او سم خپل پختو سادی تاسو خرسک پختو چو سنگساری We'll be right back.
بچه زم دا غوارم که ستا واده شی واده خو لکه خو بیا ولا خزم ساتی ولی چه دا خو خوش تشه ده کار روزگاری نیشتا بابا جانا تو خو ما تار وقت بیروزگاری پی غور که که نه خو یه ورز براشی انشالله پخپل لاس برا تا داسی سلوک که داسی وا پریده بڑا زده پی جنم تو نه دا درازی و نه دا غرازی زمون دا پارا آسی و مرازی او پریده سڑیا زمون خم دک یو زوی دی دو چه سخ پخی که نه مو ما غده کیا او دا باده دای پتا حق دی او تبا ولا خام خاکی آو دا حق خو بیزه پورا کم خود دا سره چکم از پیرا واده کی چه آغا سوگ دا دا چا لور دا او دا کم کلی دا بابا جانا هغه دا شیرجنگ کلی دا ملک پختونیار لور دا بابا جان وکیل سی براغل دی غواړی اچھا خزی نوکر ترا چای جوړی کا او ما په سره واستا زران تاسو به موسی خان تو شیلې ویلې په ګلمکه یې شک شو او یار د ګلمکه سترګو رانه تاک خطا کړي وایم چې څومره زر کیږي چې خپل ناوې ته نه جوړا کړم دا اوس خبره نه ده ته ورپسې رشته ورولېږه السلام علیکم وکیل صاحب نن خو پسې غرمې باندې څنګه ها وکیل صاحب وای کنه نن دې پسې غرمې باندې لار څنګه غلطه کړ ملک صاحب په دې سره غرمه ذکر عالم چې لګې پیسې مې پکار دي او هغه هم پوره یو لکه دومره ډېرې ملک صاحب که پیسې ډېرې دي که نه نو ستاسو لانجې هم ډېرې دي په پاکستان کې دې هغه ستان جوړ کړی دی پیسې خو به ورکې که نه ملک صاحب د هر علاقې څوک ناظم دی څوک ډاکټر دی او څوک انجینیر دی او تاسو د خپلې علاقې خلک غلامان جوړ کړي دي او په ریاست کې ځان له ریاست جوړ کړی دی ملک پختونیار صاحب تا خو زما سر ته دعا کوه چې د قانون نه دي تا خادم بچ کوي څه پوه شي خیر دی بابا جانا تاسو خو ورشئ کنه ای بچه
بچیا یو زل نا یو سل زل باورشو خوچ آقا جنه براکی او کنا خلق دخل کلی جنه او گوی داور پس دا کلی نوم بارشو خیر ده سریا تا دا قسمت خبری بی قسمت کلی کلی انسان دا سی پا یو انتحان کی واچی چه بیا نمری او نرغیگی زکا خود در توایم چه ما مبوزی اصی نچه در خوشحاله پزه پساد جوشی پساد ای سڑیا فساد پتی نجوریگی اچه والا ورشو پا لور گختو که سو گناه دا رشتیاوی کنه بابا لارشی والا خود یو خبر با دیر زیاد خیال ساتی چه حقیقت پتونه لگی چه مستخان و گلمکی خپلو که یو بل سرمی نکی زما په خبره خو به دې عمل کړی که نه مور او پلار خو به دې پوه کړي په هر څه مې پوه کړي مړې ته هېڅ غم مه کوه ته صرف زما د زړه غم کوه زړه به دې پوه کړي ګینې کندې ته به ګزار شي ګزار شوی خو یم خو اوس راله لاس راکه چې د اخلاص پته دې ولګي نو بیا لاس راکه چې د مرګ او د ژوند فیصله وکړو ها زوی یعنی مرد روزانه اجرت بنده مجدوری کوی زبر راغله زما د لور رشته پسی زبردست سنم دستا ده زوی؟ ملک سیب موسا خان زبر دست زوی و موسا پیجنم چه آقا نبی و اخده پاک فرعون نر علی گله و او بیا دستا موسا اخو زما ده همسا برابرم نده رالی رالی زما ده لور خاون ده جوڑه وی معلومه گی بھنگی دیس کرنے دی ته داسې وکړه چې ځان یې د خپل حیثیت مطابق جینې وګوره لویې خبرې مه کوه خورې دا لور خوب مثال خوب دا بیرې دی او په کم کور کې چې بیرې وي نو هغې کور ته به کاړې خو راځي که نه د بیرې مثال خو د غریب سړي د لور دی زما د لور مثال خو د عجوه کجور دی او عجوه کجوره غریب سړی نشي خوړلی بس خان خیلې بس غریب نوم خوری دره دی خود غریب شان دی نده کتره خود دوم را یاسا ده خان خیلی ده غریب ده گور بشتا ده زمزم ده بودا ده زمزم و بود کارون نجس کری صرف یو بناس کردی بله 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 زم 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 بار که ده خان خیلی سمبا دیده بابا جانا تاسو راغلی اخکاری گی داسی چی دا خوشحالی خبر بم روڑی گی رشتی دل درکلاو کنا بابا
بہادر تو ملے گا جو زما عزت مال پہ مست پیڑا نہ کی خدا تھا بتا ویل جس کو مل کے سر ملے کو خیر دے سڑیا تا خود رسم خبر دی پہ دیکھے زما دا معشوق زی سکھ سر دے سکھ سر دے چپ ہم دا انگور راو سٹوڈیو ران مار سبیا کو تپل لا سن دی یوڑو یوڑو او دا سنگ مار مار پتی والو نے دیکھے کھو دو اس کا تے بڑا خبر ہے اترا نو پتی مارے بڑے کھلے شو اور اے تے پر مکھے زمین تے کا دارا بنا تا کر لا او سا سے مانا ملائی اسمان کا تاتو پلی ہو او وقت میں زمان گلتا کی گی چاچی نے سوزر پر پیڈر کی پیس بھی تاتا پور نمور پیپچے کبولی نہ کرے اور ہوئے تنگی ملی ہو گیا دا وقت محبت نا دا دولت نا زکاہ رحمان بابا وئی چپا چپ کی دی پیسہ نوی رحمانا چپا ٹک بازار کی گرزے بازار نہ دے نہ دے نہ دے مخفا کی گا بچے بے عزتی صرف ستاد اپلار دا ستار دے مور شوی دا خوزی و مور ما برداشت کرا او پلار دے برداشت نکرا خود اکر مکی مور قبر پشکور کی روٹے خوڑا لے دا تتاس خزی لور لا انگور جوڑول خپل کور پہور کی سزول دی بچی پہور کی سزول دی بس موری بس اس زمان یو فیصلہ ہوا ہو رہا جتا قبر تا جام میں نسکوری کی او دا گل مکینا بس تا انگور جوڑی گی تا او زما عزت دے زما نا من خپ جار تو نہ پٹی گو دا دنیا نا او مر خپ نیٹا دے یا یری گو منگا چانا جندی دی عاشقان عاشقان پائیں دا بار منا بکو جانا نا منا زندہ بار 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 جاویدا تم اس آخر پوئی کا چھے دا گول مکہ عزت پری دی آغا خلق خو خلق ندی اسی نا چھے سو نقصان ورتا ورس خب یا خود تاتا خواتا دا چھے زمام دا یو زوئے دے فکر مکہ و بابا دے بخیر کی سوا دل موسیٰ خان صحیح پوئی کا نور روجی منی سے شیخانو ما بیگا جانان دو دل دے اختر دے سر با ملار شی جاویدا خوب المکے با مدزلن و نزی بور آشنا زمون گا دیر آگئی دی او بل بخبل سا در سر اخ پیر بزی پورا کلی کی بوشا دی نصیحت را تا وکا و جاویدا نصیحت پا شکانو
اثر نه کوي. جانان داسې نه شي ګټلې موسا خانه، ته زما منې نو راځه چې کورټ میرج وکړو. ولې چې ما ته خپل بابا معلوم دی، هغه چې یو پیری انکار وکړي نو بیا هم انکار. خو دا هر څه به دومره زر څنګه کیږي ګل مکۍ؟ زه سبا کلي ته روان یم، زه چې وکیل سره خبر وکړو نو موږ لا به کورټ میرج کاغذونه تیار کړي. زه به بیا په سبا نه راشم او دواړه به کورټ میرج وکړو. راځه چې وکیل نه لاړ شو نور به وکیل پوهېږي. نو بیا زه چې زو ګل مکۍ تاسو کې غلي خراب دي صدر را لڅځه ملک صاحب در تا خود ایسی مور لگی دلی دی سیده لسل سوزو مطلب ملک بختونی آسه داستا دل دکنا تو سما دلور شناختی کار آر دامو گورا سمروی ما خامس چک در واسطوم کار باغا کوي چې کوم سوای ما آی سی یو ولی بچه؟
خیر ہو کنه مدوری؟ دیلی اوڑا زده تیره کلی؟ خیرو بابا، مرگره نرا پرغستم اسیم را تیویره چی دری روز بس با ضرور رازی روٹه میدل کڑی دا دا سنگا روٹه او چو آده تیر شو او روٹه این ختمی دی روٹه موٹه نشتا نور دی نظر مرگره منم او نه چکره اشتیا وی بل مکه لور خور چه چکر و مخته کی نو گنده شی آبیا دا کور دا درشل نا دا ادری دا لوکیشن شی چپ چپڑا زخبل لوٹی را خب پیجنم تا زمان لور دا دا هر سکوری شی خستا سننا دا شرم نشی چی جولی آو نا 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 بچو خبر آوار مور ما صحیح بایی که نا ریدی ریدی چی لارا شی ترور کرا او بیا ملگری او تا دعوت ور کرده ده او دعوت پری خود ده ام بلکل گناه ده بله لوری بابا بنده اسی بابا نادیه ما تا سپتا وچی که ما دا واده نا موسا خان تا غد غم جوری ما با موسا خان تا رو دا واده دعوت نوی کرد خو اس پس سکی گی بس چهر سکی گی خو خبر نگی تو ورته یو ځلې بیا هم نصیحت وکړه کیدی شي چې ستا ومني او دې د مینې د غم نه خلاص شي نادی یقین مې نه راځي چې موسا خان د ګلمکۍ په مینه دومره لرې تللی چې نصیحت خو بالکل اثر نه کوي کوشش خو وکړه که نه خدای به خیر کړي موسا خانه ستا ټول کارونه د خیر نه دي او اوس لا وایې چې زه کورټ میرج کوم او د خلکو دا لورانې اوبو راوړي سر به پکې وخورې سر رښتیا ورې ته موسا خانه چې سر سلامت دی نو ټوپې ډېرې بلې جینې به د لو ګورم هره که دا ګلمکۍ هسې نه بچې چې په دې مینه کې دی دی به کا وینه توی شي یا به جانان خپل کم یا به وینو کې ککړ شمه اله به د بل ټولی کې کښېني چې زه مړ شمه اوس خو مې لوزونه د جانان سره پاخه کړي ځان به پسپو مات کم که جانان ته پکې پړ شم موسا خانه جانان غم شته او د بابا غم د سره نشته د ګلمکۍ نه دې بل جوړ کړی دی د مور ژوند دې خاورې کړی دی اوره موسا خانه د ګلمکۍ دپاره خو به زما د خوشحالو دنیا ورانه کې ما ته به هم شلته ځای را په غاړه کې ځکه چې د مینې نه د مینې پیغور ډېر لوی دی ډېر لوی دی بچی ته به نه د دې کور د خوشحالو دشمن جوړ شوې نه در باندې د مور نصیحت اثر کوي او نه د پلار آخر ولې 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 چاڑا مورے تا شیطانو میں اندو کو پکورا بچو باندے فخر کئی او بیا زمامینا تو کل مکہ دا جسم سر ندا داغی تو روح سر دا او روخانی مینا پا شہیدانو کی رازی او کچن دے پاتو شو مورے نو شکر کوا او کمر شو ما نو صبر کوا صبر کوا
وكيل سيب. لقد اردت ان اكون منا السماء يا ستادولي سماء جنازة تاد خوشالي ودوادر سرجورا السماء دا پختو سپن کفن هذا موسى خان پلار زده گل مکای پلار ستا پټکې زما لپټه تا جذبه او زما شرم زما پوښتنه د موسی خان د بادامو چکی شو زما خیرت د موسی خان محبت شو ما عصمت د موسی خان د مینې تخت جوړ شو يا الله ساتر لور ما ورقا زكش لور دا بلارا غبتنا عميدا شبلار دا بغتو دا بدكين خلاص ملك بختوني يا بينهم يا شرمي دلالك وزبا دعبت كيف سرعي ماذا تفعل هذا؟
من دخل النور ده لسا ما ده خيرات وده يزد هغبا قري هغبا لا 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 هغبا قري تبعو صديقي كل سوره سوريكم تهزون سجلنا كل بؤور وسلم نبردون سجلنا يا الله نتركني داي زد شملا من بز بخبر لاس داي زد شملا تا بخبر لاس ورو رتكهم زد داي زد قابلني دادیم حقیقت و هم پختونی ما یا خبالی اللہ دا پختو دا وینا نراکوالا چی پختو دا وینا دراکنو دا آدم زوی دا فیرونیت داوه کرده و شیطان فیرونو جور شوه ملک صاحب تا تخپل فیرونیت زور لیدلی دی خو زمون د مینې هور دی نه دی لیدلی او که په دې هور کې مې سره د کوره ونه سوځولې نو زما نوم به موسی خان نه وي موسی خان نه وي هورې موسی خانه اوس به مې دنه د مرګ خان جوړ کړی و خو دوا کوه زما بابا ته دوا کوه چې هغه دله ژوند ساګانې زیاتې کړي ساکانی هلیشا آخو تروسا پوری دزوی زلو تا قتل او چه زمان دزوی زلو را لیگی نو تاسو که با یوم دونده نپاتی کیگی پوشوی بابا چون موسیٰ خان بنده دا د سر پالن سیل وکی سیل انتظار بس کوی را باندې کی دی زما بچو لاشي ټول کلی کې د غارو غګوي ملک پختون یار خان تر ننه پورې ټول دنیا پرې شنونه کول او سبا به ملک پختون یار خان په خپله پرې شن کېږي
سنساري دا كفارة بمون دميني وركونا قربان يا بدا ظلم جام نسكوركو يا بسل قديش ميدان كي وهونا داسي عشق دي پسبو مرشي مرشي چه بد ميني ميدان پريد دي وزينا شکده ده مجلون پشانتی بینا ده گل مکه ده گل زوالی ده ده غزوالی لبز زان قربان لبو ما مینا سرور مینا تنور ده یا با گل زرشو یا با دوانا لمب شونا سوچ پا ملا کتاب لکی سان او موسا خان و گل مکے باپا کی وینا
بهر انا کدا کسان کرانی زے مسٹر پختون یار یو ار انڈر اریسٹ یو ار ا ٹیررسٹ آئی فروم آئی سائیڈ پاکستان مسٹر پختون یار کما چر گختے تو ما مخ کی گرفتار کڑوے ہونا ستادی جرلوتا ما زان رسولو زان ستا دا گلمکے موسیٰ خان دی دا پارا جڑ شوے ہو جستا جرل مانو لکا دس جنورے چکم ملمتا سرش پکڑے وا اغاوم دا دا رائی جنڈو کتا تلیات شی پختون یار سے زما دا ملک دشمنہ ایجنٹا دا ٹول قوم ما دا پختو او دا غیرت پا خبر باندے خپل ځان تر خپل کړی دی او چې تاسو څه ویل غواړئ هماغه زه کوم ملک صاحب همدا خو مونږ غواړو چې دا علاقه په خپله برخه کا او بیا په مونږ را خرڅه کا ستا د دې علاقې نه به مونږ داسې فساد خور کو چې ټول پاکستان به پکې لکه د خشاکو سوزیږي د خشاکو زما د ملک دشمنه ایجنټ همداسې به کیږي همدغسې به کیږي ستا د لور ګلمکۍ په مونږ دا مهرباني وه چې په واده کې ما ته یو کاغذ لیکلی راغورځولی او په هغې کې دا لیکلی وو موسیٰ خان زما پلار ته پاکستان دشمن دی خو دا خو بندوبست کول غواړي موسیٰ خان او ګلمکۍ مینه خو زمونږ صرف یو ارمان وو حقیقت کے خو پاکستان زمون جانانو واہ موسیٰ خان واہ نن خود پاکستان پز مکا نماستر کی اوچتے او ما تا سپتا وا چتا کہ دم نہ لوی کمال ما خو ویل چې ته خوشې ته شې اوس راته پته ولګېده تم نکلو چوپا روست داسې کې بابا ته بوس ما ته سلوټ کې زه به تا ته سلوټ کوم زه په تا فخر کوم